أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قدر من الشران وقران كتوم دور بني بدي وقت جزء كامران خان استاذ ترمنزا او باغ وقت جكم دا شروع جكم واقعات كم شبه كم اغا اپت شراغ لو كم چه اغا غريبانان كم اغا خلق بي كورا شو نو واقع مكس مخاموك دي رازي چه داورو چه سو واقعات بي راغلي نوان تيز باستاش. السلام علیکم کاکا جانا. وعلیکم السلام بجی خی سنگ والا زاگ خدی کور کار خیر دی بس خیر دی خو زما کور بې کوره شوی دی او زمونږ بچو زمونږ په خپله مال جان دا هر څه لوټ شوي دي او په دې باندې زمونږ یو دوه درې کسان ګواه هم شته دی خو دا حکومت ته دا اپیل دی چې دی زمونږ له غمو کې او خوشحال ملک هم ګواه دی. نو تاسو دا په دې وخت کې چې دا کوم آفات راغلی ستاسو چې کوم دا بچي بې کوره شوي کوم ستاسو سامان هم را شوي سترګې هم چاته دي دی وخت کې اوس سترګې زمونږ هیچ چاته نشته خو خوشحال ملک هم ذهن کې تاویږي نه تاویږي راشا بچیا راشا آغا بے کورا خلق دی آغا خلق دی کم چی اپت کی خراب شیو کم چی بے کورا شیو کم چی ساو سامان در لرگی شیو کم چی دا مال در سلو شیو رازی چی دا زوی گوری دا حکومت دی دا پاکستان دی کم چی دا کلمی پونم بانی چلی یو شیع پکی نی قدر من دو من بتاس دخل چی دا پاکستان دی اسلام جمهور پاکستان دا نمی وکل خو یو شیع پکی دی اسلام نی یو پکی تو ترقی پکی نی من زو دس چکی شیو رازی قدر من دو نور برسا دا لک خبری کئی چی وار دوست دی دا زما زوی دی او په دې دماکی په حالات کې دته لږ د پالجا ټیک شوی دی دا اوس داسې ګډ ګول شوی دی دی دا اوس حکومت ته دا اپیل دی زمونږ اوس نه کېږي او مونږ دلته اوس خامخا میروزل ډاکټر الله بستل غواړي چې هغه مونږ سره د تنخوا او د دغه د پیسو مونږ سره هیڅ پته نه لګي. السلام علیکم ورورا. دا خو دا زه په دې خبره پوهېږم دا خیر دی دا دې باره کې نه شوی خو دا داسې وایي چې زما دا پلار دی او ماته تکلیف دی یعنې زه پوهېږم زه یې ترجمان یم خیر دی نو تاسو حکومت ته قدرمندو دا تاسو وکتل کوم چې بې کوره شوی کوم یو ځوان زلمی دی واده کړی دوه بچي دي شکر دی دا وګوره دا هغه حالات پېښ شوي نن دا ستاسو د وجې زمونږ د وجې مونږ چې تپوس والا زونه هغه سیاستدان هغه لیډران چې کوم په الیکشن وخت کې چیغې وچې زه یم ستاسو زه یم خو نن هغه شی نشته قدر مندو راغون شو چې په یو لاسې پنجه شو د غونډو په غونډو خلاف باندې یو احتجاج وکړو یو جرګه وچی راشي چې د دې غریبانو خدمت وکړو غون ترلاسه شو دي اسپتال له کور باقي د درشه خرچو کوو داسې صحیح ده که نه؟ او جی بالکل مونږ بخلال ملک هم په دغه ټیم کې راغوښتی وو هغه مونږ ته دا خبره وکړه مونږ له تسلي راکړه چې تاسو به ان شاء الله تاسو ته به هر څه ملاو شي حکومت د کوره مونږ په دې کې بچي نه زما غم دی